ضرورت نہیں مدرسہ کے پیغا جو مدار سے ضروری مسئلہ ہے شیخ سے پوچھے ضرور دے دیں آج ضرور کیا اسی کی طرح کی طرف سے امام نماز کے ساتھ اور مسبوق نے ایسے شخص کی پیچھے نماز مسبوق کیا ہے اماموں کا پروانش تھا مسبوق خبر رکھی مسجد میں صحابہ کے سلام سے امام نماز سے خارج ہو گیا اور مسبوق نے ایسے شخص کی پیچھے نماز پڑھا جو نماز سے باہر ہے اور اس سے نماز فاسد ہوتا ہے نہ بولے عام منس کے کہ مسبوق امام سلام کو کر دے دارمن فاسدی مسبوق عام مندا پڑے رہا عام منس کے کہ وہ امام جو رکعت سڑی سرلاد کی اور سلام کو کر دے دارمن ختم کرے امام مسبوق نے امام سے جب شک کی صورت میں سجدہ ہوا نکالے یعنی اس پر سہوا نہ ہو تو اس نماز کا اعادہ واجب ہے نہ داماد مسئلہ نماز اور مسبوق نمازیوں کی نمازہ ٹوٹ گیا میں کوئی نشو یہ سجدہ سہوا کے سلام سے امام نماز سے خارج ہو گیا خبر ہے نا امام خود من خارج ہو دا امام تب منظر خروج خود مسبوق کو منظر کے فرق نہ پری ہوتی خدا یو ٹکی دی ویلی دی چې سهونی نو شک باندې وکړي نو اعاده واجب ده ما ته نو زم کې نه واجبېږي بهر کې تاسو وکړئ چې دا مفتي صاحب لور کې هغه دا ولستا ته کوئی کې خبره مفتي صاحب دا ولستا کې دا مسله وګوري خبره خلاصه زما په دې هیڅ څه مسله نشته دا او کې دي شي نوې دنیا ده انټرنیټ راوته ورته څه باب وضوء النبيذ ما تقول لكم نبي تنبيذ زكوي ما نبذا بالماء اغه شی چې وګورځي کې په وو کې مرت تمر ابي الزبيب او دی وی نبذا الثمر اسوار نبی دا نبذ ترش طویلی کی فنبذا بالعراق وهو ملیم دیکھل وهو سقیم نبذا مانا اطرحا نبیز سمانا نبذا یا انبذ الثمر اسوار نبی دا نبی جو نبی بخاری نے یا مسکری یا بغیر مسکری ترمذی کے ویلے مسکرو منجس جو بالاتفاق پر جائز نہ رہے او کہ نبی غیر مسکر بیا بخاری یا مطلوب یا بغیر مطلوب کی مطلوب بالاتفاق پر جائز نہ رہے او کہ غیر مطلوب بیا بخاری یا بحول وراغلی یا بنی راغلی بحول ولا وراغلی بالاتفاق جائز دے او بحول وراغلی بیا بخاری یا بشدید یا برقیق شدید بالاتفاق او جائز نہ رہے او بحول ورقیق او پر ایک اختلاف دے یعنی مسکر کے اختلاف بھی توبہ بالاتفاق جائز نہ رہے مطلوب کے اختلاف بھی بالاتفاق وضو غسل دوڑا جائز نہ رہے بحول ولي بالاتفاق في غسل الوضوء جائز ہے بحول شدید بالاتفاق في وضوء غسل جائز ہے حل ورقیقہ کے اختلاف ہے امام سے وہ صاحبین و ائمہ ثلاثہ پر وضوء جائز نہ دے اور امام سے پر وضوء جائز دے امام سے رجوع کرے اور صاحبین خیر بس مسئلہ بکی استشتا امام سے رجوع کرے اور مولانا سے ولے ٹھیکا ماویلو چې په یو شی ظاهر باندې تغییر په یو باندې اوسه ثلاثه راشي جنون دو با فاصل کرنے باقی بلی توبہ نوی سے نبیز ہوئی وہ بورتا نوی سے وطا بھی لکھے گی نبیز وطا جنون بدل لے اور فیلم تجنور بنشتا فیلم تجدمان فتایمم بعیدا اور مولانا سے دیکھ اختلاف دامو مخیوی دیر شیو امام محمد سے پنی زیودست مکیو تیمم نے کوئی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ یو قول فکداو امام تیر نقل کئی کہ وضو دیو کی او تیمم دی نه اختلاف پکې وکړ امام سے رجوع ثابت را خیر خلاص او مارا ته خپل خبره کړو مسله خلاص ده کنه غنبی سر خوري اوس کا کنه نو یو نشتا ویس څه خلاص څنګه ده لکه ما مشکوک خرو بجو ټکړې توې کچې غم نه خلاص شي خبر خلاص نو دا نبی دې یو کوټه کې وا چې ورټه کې لکه نور یو مشتا کې نشته دې مونږ لا زه هم متحد یم ټول پته
دا او زمانه د اجتهاد ده نو ټول خلک په بوټانو په کوټونو مجتهدین شنو کده په پایو مجتهد نشي جلبو مثلا ولا يجوز بالنبيذ ولا بالمسكر وضوء جائز لدرجه غسل فنبيذ ولا بالمسكر والكره هو الحسن وابو العاليه وقال عطاء تيمم محب لي من الوضوء بالنبيذ ولا بره تيمم ما دا قول لي احب الي تيمم يعني سو وضوء او تيمم دعاء بس نور تفصیل تیر شو او دغه چې کوم روایت دی په ترمذی کې دی ویلي دی په شرط امام بخاری نو برابر یاد دي هغه کې د اعتراضونه کړو دا اعتراضونه ما جوابونه مت کړی دي او هغه اعتراض پیدا و چې شرکت په لایتل دین کې عبد الله مسعود نه کړي ما ویل چې د فقر نشوي دا په دوه کې نه کړی څلور کې کړی اور پسې ها قال حدثنا سفيان بن دوريان بن كلمة عائشة رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل سؤالك دا خو د مسکر د لپاره ترجمه الله سره مناسبت خو د حدیث په کې راځي او د ترمذی کې په شرط امام بخاری برابر نو دا جواب وکم چې په مسکر صحیح نشو نو نبی مقدمه د مسکر ودا اول ته نبی جوړ شي رسو ته مسکر جوړ شي چې په دې صحیح نشو نو مقدمه دا سکر چې نبی دې په طریقه هغه باندې صحیح نشو شابه دې لا نبینا زما الحديث مناسبت سے دې سره مناسبت سے نواز علماء چې نجاست تویل نجاست تویل لیکن وان زکریا صاحب رحمت الله علیه خپل خبره کړې ده هغه وینا اذا تعاون په وضو کې دي او د کې تعاون په درې قسمه ویلي ښا ته څو په داس کې بل توبه چې اتفاق جایز دی په لوټه ورته کې به اتفاق جایز دی او په اندامونه ولا وینځي دا عذر د وجه نه جایز دي کراویت په کې دي ته عذر ني نو مکروه ترجیح دي دا به او دا ما په دې په باندې مثلا زورو کې دا مریض ده زور په کې دینه سوالو مې مقطع خبره معلومیږي چې دا عذر د وجه نه پیله کوي ولل او په مسحول مسحو په خپل لاس باندې کې جبیره ور باندې وي او که په خپل لاس باندې مثلا نشي کولی بل هم دربیا مسح کولی شي او دا هغه مثلا مراد ښه دې دا معلومي چې دا د کور خاوندان ته وي زما په خپل باندې لاس کې دي مسح وکي دا مسح څه نقصان نه دی دا راځي چې لور د دار مخ باندې مسح کوي جواز شته شابه او دی یو بل معنا کې امسه ولا رجلي دا زما د خپل زور ورکه دا نه د فکر دا نو وینه تی وزي دا قوي مناسبت شو دي او سهل بن سعد هغه صحابي چې اخر من مات من الصحابه بالمدينه المنوره على تكاتف باب السواك هذا مسواك اول ولا اخيرا مسواك ما كويس مسواك حكم واحد نو علماء لګري حافظ او علامه ګور لګري دې کې اشاره دې خبره ته دي چې دا سواک چې څنګه دا سنن د وضو نه دي نو مطلقاً سنن دي کما خیرولو نبی ابو واهم وهم کو چې دا صرف من سنن الوضو دي نه بغیر د سنن وضو نه موالف لکه تلاوت قرآن ابن الحمام ویلو بنزو دې کې مستحبيات ده او نفاسي هم مسواک متا عند قراءة القرآن بیا مسواک متا عند الوضو بیا مسواک متا عند الصلاة مانځه ته ودرېږي بیا موږ استحباب قایل خو هغه څوک چې مزنه د خو انتظار نه لري او بل مثل ویلي عند الرائحه کریهه چې داخلي نه وي یا عند سفر السر غاښونه زیات شي دا یوازې د سننو د وضو نه دی ځکه دلته کې داخل کې راوړو وقال بسم عند النبي صلی الله علیه وسلم فاستنا هذه ګور د خوب نه فاسد مسواک یو ما فاستنا خوب نه فاسد مسواک یو ما شباب استنان مرتوی لیکي اسنان مگر او نو مولانا سے ترمذی کی ما ویلی دي چې سواک څه ته ویل کی سواک چې هغه لرګي ته وای او فعل د استیاق سره وای او د سواک معنا د کوم ما یو د بیل اسنان چې راغله جمع السوق راځي بل مې ویلی وا چې کیفیت تا مسواک مې ویلی حکم د سواک مې ویلی بس یو اختلاف پکې دا چې دا مسواک د سننو د وضو نه دی او کله سنن مؤکده او د صلات نه دی یاد لرئ دا مونږ په دې باندې د سننو د وضو نه او ما دا اختلاف شاته د فکر دا ولې کومه موجه سنن د صلات نه دي ابن الحمام قول نه کوي او هغه روایت ته
چې لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه او ما د ابو هريره روایت چې لامرتم بالسواك عند كل وضوء السواك مطهره للفم ومرضات للرب یا دي د حدیث روایت مې دا ابو هريره مې ویلو او ما ویل چې عند لپاره قرب راځي کې حسن وکړ معنا نو کو وضو سره دی کو نو دا صلات لپاره چې سبق ته ساده دي شابه او دون مبالغه کړی دا دا لکه چې کوي تهوى يتخيأ ضمن مبالغه ولا ما ویلو کنه چې په جبا بمراکا کی قال حدثنا جرير عن منصور عن ابي وائل عن رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا راى يشوف بالكل لو تسنى بغير مسواك مغا عند السيار من النوم مستحب تيجي آداب د سواک خي انسان اوزګار کې وبز ملګری وته ضرورت ته ورکول شي او مشر له ورکا وقال حدثنا ابو جويري عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ارايت الرسول بالروايه فجعل الذي يقول ماكل من الارض فلو ممکن ته چې دا صغیر وته دي او ځکه هغه ورکا ولا علماء دي کې دا هغه وخت کې د یو بل څه وسواک د موضوعونو ابانه کوي دا به یا دې یو طرف وږي ابل بل سایل وږي ها او دا اخر کې وروړي یو سړی او د سپو کې او د اخیری فضیلت سره خیر او د سیوا د مانزه لپاره نه چې او ځکه کې موده شوکا شابه به دې څه دا ذکر اسکار په وضو کې وي او وضو د ذکر اسکار لپاره مستحب ده جی او دا وضو کله کوي چې دا د نماز وضو له وی وانه شابه او د شق ایمن د فائدہ د تویری یا درېدا باقي طرف باندې سملا پیدل هغه کې دا فائدہ ده ماته تو تویری چې زړه ګس طرف ته دی دا په دې معده باندې راځوړل شي او درته څونه ګرمي هغه مرخه کار کوي نو معده کې حرارت زیات دی راستاو برګ د قانون داري دغه له تور د کار په زیات دی او یادا چې یمین لمزیت په یسار مخکې دي شي بابا شابه یا نو ماته خپل مخ مراد نه ذات ته اوس پاره وجه مې مستعمل اسلمت وجهي اليك ما قبل لا تسبار لي ان استامن قادم استعجب حكم اذا برازيل تنسبار الا كولي خطب قضا شو قضا بالقدر وفوضت امري اليك كل كان بتا تسبار لي خلاص زما چې څومره کارونه دي یعنی څه خپل کار سره ته نشم درته وراله توفیق راکې او ما ډډه کار ته لګول الله اما په خپل اسباب اعتماد نشته اسبابو کې قوت په پیدا کې رغبت مینا ممتا ترى او رغبت یریګم تانه اليك منك لا ملجأ نكر ذي الخلاصي منك اي من عذابك الا اليك الا منك ولا منجأ يوم مطلب الا منك الله من عذابك اللهم آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت فتمرش بدغشوا فانت على الايمان ترغب الشيء ورده فائدة شوا واجعلهن آخر ما تتكلم به قال فرددتها كبا دور مفكو فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قلت ورسولك قال لا فسموها ونبيك الذي أرسلت بعض علماء دين معلومين روايات بالمعنى ممنوع دي يا ده جواب دين ما تجاوب نبي عليه السلام قال له صفته ثابت وان یو صفت نبوت بل صفت او چې د دور کو د دوړو کې رسول کوي الذي ارسلت لما معلومیږي ځکه وي او نو روایت په معنا جایز دي خو چې کله مفهوم نه خطا کې او بعض علماء وایي چې نه په ادعیه کې روایت په معنا ممنوع دي مطلقاً جایز دي په دعاګانو کې دا یو دعا ده د مخکلات شوا او ما ویلو ته وایي چې نبی کلذي ارسلت ورسولك الذي ارسلته نو هر رسول نبی به کنا نبی عام رسول خاص دی دې کې خو نبوت په خپل راغی ما بالاصاله کې ویل قام هل وصف نبی السلام لا بالاصاله ثابت شي شبه بسم الله الرحمن الرحيم دا وې ما اذا سړی خوش اخلاق لري نو دا اخو اخلاق ټول صفاتونه پکې راځي او کدامي وي چې خوش اخلاق لري او دامي وي چې له ضرر نه رسي ورا پکې راغلي دا تخفیف بعد تعمیم سره پاره دا ته شکر زور پسې شه امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دا کتاب دا وضونا چې هغه سره ازاله د حدث اصغر راځي اوسه شروع په کتاب الغسل کې
دې سره ازاله د حدث اکبر راځي. حدث اکبر عام دی، په جنابت هم راځي، په حیض هم راځي او په نفاس هم راځي. یاده شو خبره، دا خو یو ربط شو. اوس بعض علماء دا غسل والا مباحث د کتاب الطهارت څخه ګرځولي ده او امام بخاري په هغې لپاره د کتاب الوضوء کې اولویات دي. دې کتاب الغسل مباحث زیات دي د اهمیت او د کثرت مباحث سره وجه نه ځان له کتاب یې ورته راوړو. اوس مولانا څه بله خبره وه، فرایض د غسل کې ما درته ویلي که ستاسو یاد دي زموږ په نظر د غسل 3 فرض دي، یو مضمضه، یو استنشاق او بل غسل سائر الجسد. مضمضه، استنشاق او بل غسل سائر الجسد، دا زموږ په نظر باندې. او پنیز دا امام احمد ابن حنبل سلور فرائض دي. سلور کم دي؟ سلور. یو مضمضه، یو استنشاق او بل غسل سائر الجسد او بل نیت. احمد ابن حنبل پنیز پکې نیت زیات شي او د امام شافعي سے پنیز باندې 2 فرض دي، یو نیت دی او یو غسل سائر الجسد دی. هغه پنیز مضمضه استنشاق سنت دی. مضمضه استنشاق هغه باندې څه دي؟ سنت دی. د امام مالک پنیز 3 فرایض د غسل دي، یو نیت دی او یو غسل سائر الجسد دی او بل دلک دی. څنګه بشي مولانا صاحب؟ امام صاحب نیت ته فرض نه وای، ائمه ثلاثه نیت ته مفروض وای. یاد وای امام صاحب نیت ته فرض نه وای، ائمه ثلاثه نیت ته مفروض. یو د امام صاحب او د احمد پنځ باندې مضمضه استنشاق دواړه په غسل د جنابت کې فرض دي. دواړه په غسل د جنابت کې فرض دي. او د مالک او د شافعي صاحب پنځ مضمضه استنشاق په غسل د جنابت کې مسنون دي. شو د مالک صاحب پنځ دل فرض دي، ائمه ثلاثه پنځ دل فرض نه دي. نه به شي خبره. او زمون پنځ فرایض سوچو کم مضمضه استنشاق 3 او د احمد پنځ سوچو نو کم 3 دغه دي، یو سره دی. شافعي ته پنځ سوچو 2، یو نیت یو غسل سائر الجسد. مضمضه استنشاق ما سنت یو دل سنت او د مالک ته پنځ سوچو 3، نیت تما فرض وي، غسل سائر الجسد او دل. دا خو فرایض د غسل. غسل معنا هم کړو کستا سو یاد. غسل څه ته ویل کیږي؟ اسم للاختصار. اصل غسل يغسل غسلا وغسل مصدر دی. ولا معنا په مصدر دی. غسل يغسل غسلا وغسل. یو کوي چې دا غسل مصدر دی او څوک غسل مصدر دی او څوک غسل مصدر دی او غسل اسم مصدر دی. مصدر اسم مصدر کې فرق نکړي. اشتقاق ته کېده مصدر دی او کې اشتقاق ته نه کېده اسم مصدر دی. نو غسل په معنا د اختصال دی. اته مصدر ثلاثي مجرد دی په معنا د اختصال. او اختصال څه ویل کېږي؟ غسل سائر الجسد. غسل د غسل معنا مې کړی و ازاله الوسخ، ازاله الدرن، ازاله الوسخ، ازاله الدرن. او غسل غسل سائر الجسد طول وجود وینځل. غسل په معنا دا غسل سائر الجسد طول وجود وینځل. نو دا غسل اسم للاختصال او اختصال غسل سائر الجسد ته ویل کیږي. او بل مې نو ته ویل کو تاسو یادي په دې کې ما وی غسل هغه وو ته مو کې بنده پیلا وضعت للنبي صلى الله عليه وسلم غسلا او غسل اسباب توجه لمبلو کې استعمالېږي لکه صابون شو مثلا. دا غسل څلور قسم دي مولانا سے دا ماته مې کې نه ویل ته و. اقسام د غسل سودی څلور. یو مباحه، اباحت. مباح کوم دی؟ کوم چې ته د تبرید لپاره کې ځان یې خیر مباح دی. یو مباح دی چې کوم څه لپاره کې تبرید لپاره کې دا مباح. دویم مستحب دی چې تنظیف لپاره کې ځان صفا کې ته مستحب دی تنظیف. او دریم سنت مؤکده دی لکه غسل د یوم الجمعه. او څلورم فرض لکه غسل د جنابت. څو قسمونه شول؟
یو مباحه لکه للتبریر، یو مستحب لکه للتنظیف، نجس نه اصل ځان صفا کوي. او دریم سنت مؤکده لکه غسل د یوم الجمعه، او دریم او څلورم واجب. دا چې کوم اختلاف دی چې دا پکې نیت ضروری دی یا دلق یا مزمزه په هغه غسل فرضي کې دی، په دې نورو کې نه دی وایي. وایي په خبره اوس د فرضي کې دی. نو معنا لغوي درته وکړه، رفع من بیان کړو، احکام د غسل من درته وې، او بل مې څه وې؟ فرایض د غسل من درته بیان کړل. څو مې وې؟ یو ربط شو، دویم څه شي شو؟ فرایض د غسل. دریم مې څه وې؟ معنا د غسل او د غسل. او څلورم مې څه وې؟ اقسام د غسل. ورګې دوه مبحثات نور مې یو کیفیت د غسل، هغه به معلوم شي. کیفیت د غسل دا چې مخکې به استنجا وکړي، بیا به چارهدام وکړي، او د هغې نه پس په سر پرېږدل او اوبه واچوي، یا په جانب یمین باندې درې کړه، په جانب یسار. دې کې یو بله مسله د مولانا صاحبه ده چې وضو قبل الغسل، وضو قبل الغسل دا یو بله مسله ده. د دې څه حکم دی؟ حکم د وضو قبل الغسل داود ظاهر فرید باندې دا وضو قبل الغسل فرض دی، او د ائمه اربعو فنز وضو قبل الغسل مسنون دی. ایو نه مسله مې درته د داود ظاهری فرید باندې وضو قبل الغسل فرض، کله مخکې ونه کروستو به کې مو کې، او کله ونه فرض دی پاتې، او د ائمه اربعو فنز وضو قبل الغسل مسنون دی، فرض نه دی. حدیث ته تماویل کستاسو یاد دی تبرانی د اوسط، تبرانی د اوسط روایت مې ته ویلو چې من توضأ بعد الغسل فليس منا، او یو روایت په ترمذی کې انا توضأ بعد الغسل قال لا. یو سړي د نبی رسول الله نه تاسو یو په ترمذی کې شته کنه، یو سړي تاسو ته نه نو چې انا توضأ بعد الغسل، غسل نفس نو کوم قال لا مطلب لا تتوضأ، او بلکې من توضأ بعد الغسل فليس منا. وتبرانی په معجم اوسط کې دی. نو بهر کې په هغه ته ګورو، نو موږ وایو چې واجب نه دی او مسنون دی. ځکه په اشاره وقول الله تعالى ويكون في الغسل دا وجدي دا دوا یتونه دا اصل دی بری باب کې تبرک په حاصل او دا اصل ما ذکر ان كنتم جنبا فتطهروا. نو ما ویلو کې زیادت تحرک دالې په زیادت سمانا. نو سمانا یو معنا پیدا ده چې په اودس کې درې ځله او باچول دي چې څو ځله واسه څلور ځله پنځه ځله شپږ ځله، دا معنا خو مراد نه ده. ولی ځکه چې د ابو داود روایت کې بار بار درته وي چې من زاد على هذا فقد اساء وتعدى وظلم. نو بل کوم معنا شو چې کوم اندامونه په وضو کې داغې نه اندامونه زیات تا ټول اندامونه په شامل تا نو پوزه معزوده او خله معزوده. نو ګور هغه فتوهرو نو معلومه چې مراد ته زیادت د اعضاء دی، دا نه فتوهرو ما و چې زیادت د حروف د زیادت معنا نو څه معنی دی؟ او بو کې لګي او بده کې زیات کا، او وضو کې درې ځله دې کې زیات کا، هغه مراد دی. نو بل اندامونه زیات کنه چې اندامونه دې دا په ترجیح د عبد الله فرجه هلو چې کبر دا زیات ټول په ځو خپل اندامونه دا د مونږ. او بل ځکه راځي څه یا ایها الذين امنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا عابر سبيل حتى تغتسلوا. حتى تغتسلوا او د غسل معنا مې ته او پرسته ویل کېږي غسلو نو په ځام جسد کې دا خپل په جسد کې دا بس. وګوره دو اندامونه چې هغه داخل نشي دلې، یو غوږ یو سترګه. ولې نقصان دی ما جعل عليكم في الدين من حرج. سترګه دې کې وسره او کني کې وسره او بوز او خله اخوین دي صفایي او تدلیل پراشي. د مزمزه او د استنشاق د وجوب دوه دلیل زماده شو. فتوهرو ټول اندامونه بوز او خله اندام دي، او حتی تغتسلوا د غسل معنا غسل سائر الجسد. او بل دلیل زما سو
ما ویلو د حضرت علی روایت فمن ثم عادت رأسه من ترك موضع شعرة من الجنابة من ترك موضع شعرة من الجنابة فعل به كذا وكذا من النار ابو داود کشتا فمن ثم عادت رأسه فمن ثم عادت رأسه دا وقت لاندې وقت به دې پوزه کې وقت شته کنه او دا ترمذی بل روایت په ترمذی کې تیر شوی يفنقوا البشرة واغسلوا الشعر ترمذی کې دی ویل فنقوا البشرة واغسلوا الشعر او پوزه کې وقت نو پوزه وینځل پکې راځي او خله وخت ورې داخله شو مې دا دواړه یو بل سره برابر دي په دې کې چې من وجه دواړه داخلي دي من وجه دواړه خارجي یاد لرئ من وجه خارجي ولې دي ځکه چې څنګه په خارج او باچه روزه نه ماتيږي نو په پوزه خله کې دی واچولې موت روزه نه ماتيږي او من وجه داخلي دي دواړه څه مطلب لکه څنګه چې د داخل نه د بار نه چې او ور واچي خو روزه ماتيږي خله کې دنه لاړې دي تیرې دي هیڅ فرق نه پوزه کې دنه ګندې او کشته ور په بنا ګمان دی راتاو نه پورته نه نو روزه نه ماتيږي نو دواړه په دې کې یو بل سره مشابه دي چې من وجه داخلي من وجه خارجي چې پوزه وینځل پرځ نو ضرب ماکدا اوس مولانا دې په یو اشکال دادي دا لومبي آیت دی وان کنتم جنبا فتطهروا دا کوم سورته ده د سورته نساء ده د سورته نساء ده او دا بل آیت یا ایو الذین آمنوا دا د مایده ده دا څه ده نه علیکم نقطه غلطه ان کنتم جنبا دا سورۃ مائده ده دا څه ده یار دا یو کې فتوا هرو ده بلکې حتی تقصیرو ده ډول کې نه راغلي لومبي قرآن کې کوم سورۃ مخکې مائده کې نساء مخکره لومبي د مائده ده دیم د نساء ده لومبي د مائده ده دیم د نساء ده راته قرآن شریف مړه والله ټول پیسې خیراتي ده آرام ده جی لومبي کوم یو صورت دی خبر کړه ما یې درو داول نه کارو واسه څه باندې دې سرویستا دا دې وګور کېره یا ایها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون التوراة ويريدون أن يتخذوا السبيل فالكما يأتون دي النساء دي ويجي ندوم آيات كشاكرة فالنساء ويجي او دا لوبي کوم یو دي مایده والا شیم دی مایده ورته تیری شیم دی شپږم آیت دی نشپږم بني او شپږم دی وګورته اوس کېدا یا ایها الذين آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين فان كنتم جنبا فطهروا وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. السؤال ده اذا لو في ايات سوره مائده او دوی آیت سوره نساء ده نو باید چې دا دوی مخکې کړي ولوم به رسو کړي اوس په پیګه اجي ته ټول دا پیسې چې کوم پر رمضان کې هغه ستړي کنه ناراض قرآن ورزي نه دا ملاخره صحابي دې لکه نه نو بس تاسو پیسې نه لري حاصل څه شو لوبیا رسول پکارو دې مخکې ګول کړه جواب ادا دی لومبي کې اجمال د دویم کې تفصیل دی لومبي کې اجمال د دویم کې څه دی تفصیل قانون دا دی چې تفصیل بعد الاجمالي ځکه فتوهرو کې احتمال د دواړو مانو فتوهرو نس نو کنه فتوهرو دا نس دی حتی تغتسلوا فکراره خپل معلومه شوه مخکې دا وکم دی
باب الوضوء قبل الغسل. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دې اشاره کوي چې وضو مشروع دی قبل الغسل، واجب نه دی. ګوري داود ظاهری ورته واجب وایي، امو ورته مسنون وایي. چابته دا متضمن ګمانه د اراده لرا ورې چې غسل کې داغه نه بس بداءت فقط له نه متضمن جو معنا د اراده لرا. اگر اراده به په غسل د جنابت نو بدا شروع به په فقط له الى الرسغين مخکې دې شوی دی دا بل سنا. ثم يتوضا كما يتوضا للصلاه مناسبه دواب شو. ثم يدخل اصابعه في الماء ويخلل بها اصول الشعر. ثم يصب على راسه 3 غرف بيده مرتب يديه. ثم يفيض الماء على جلده كله او باللباس قال كده اول فقط طرف طريقه کرتا بیا په طرف طريقه کرتا ګور وضو مخ کې شو. او يتوضا للصلاه ما بل معنا باغ چې په مو تر مخ کې وینځلې دي یاد لري دا معنا شو. وضو مخ کې شو مسنون دی ورپسې شا. وضو قبل الغسل بعض علماء جز د غسل دی او بعض وینه دی. واه دې څه مطلب دا به بل راولا وضو جز د غسل دی او څو کوئی نه دی. سمره د خلاف به کم ځای کې را دي چې چرته سو کوئی جز د غسل نه دی نو که په وضو کې کم اندامونه وینځل او په غسل کې هغه دوباره نه پروا نشتا او چې سو کوئی جز د غسل نه دی نو دا اندامونه په غسل کې دوباره وینځي. ویږي په یو کوئی جز د غسل نه دی دا اندامونه به دوباره بیا به وینځي. مخکې دا مونږ وایو جز نه دی لیکن که غسل دی وسرول که مخکې دی وکړو نو هم سنت ادا شو. که ډېر مخکې دی وکړو سنت ادا شو لیکن جز نه دی. او که چېرته وضو دی وکړو فوري بیا په ځان باندې اوبه اړی نو باید چې بیا هغه اندامونه دوباره ووینځي خو دوباره یې ځکه ضرورت نشته چې دا مقدمه د غسل ده. غسل کې هم لمدي کې دی کې لمدي پروا نه ده مخکې دا خیر رجله سوال کوا چې دې د مخکې نن تعارض راغی مخکې وضو يتوضا للصلاه کې خپل نه دی ویلې تطبیق نه کړی یاد دی ها تمې وی زه وګورا زه منحدر او بو تو درېدلې ودي عملو کا پیرستو کا او کدیو چتونو کا عملو کا مسکدا یو خبره په مالک کې اورد راځي د څور په لته ما وغسل فرجه وما اصابه من الاذى دینه معلومه کې چې استنجا کړی دا استنجا مسنون دا اگر په اندام څه شي ني په دې مې کې ویل استنجا مسنون دا اگر په اندام څه شي یو بل خبره معلومه شو نجاست تمنی زمو مستدل شفا مسئلہ کې ځکه چې ما صاحبه من الاذى فقراغه دا زما دلیل چې په دې مسئلہ کې چې مجلس کې راغلا نجسا ثم بعد عليه الماء ثم نحى رجليه فغسلهما هذه غسله من الجنابه ورا پیرستو وینځري یو بل مسئلہ په مالک رات شو مالک دې د وضو په دامنو کې د ترتیب او د ولا قائل دی ولا فقرانه لخ پیرستو شوي او نور اندامونه د وضو مخکې شو په غسل نرستو نور مخکې ولا فقرانه نه دا په مالک څخه برت شو. او مناسب یو بل خبره درته یو ناشنا باندې نقطه د نیت کې پکشتا وای کړه نشته نو نیت کوم نه مفروض کې ذکر پکې تر نه نیت نشته تو د پدیشا او دا مسله مخکې تیر شوی د تاسو یادي دلته هغه نه و چې په فضل المرأه و غیره هغه تیر ده دې کې سره دا و چې خلک او یو بل درو د لا بلم بلی شي او لا یو د مګي ما لڑکی لوگ وہ فرق میں فرق درې ساعه تقریبا مکدا ورته کې ویلو چې دینه مراد تحديد نه مراد تقریب مراد کله نه زیات کم او استعمال شي او به تر درجه دې نه زیات او چارته حدثنا الله بن محمد قال حدثنا ابو عبد الله قال حدثنا شعبة قال حدثني ابو بكر بن حاتم قال ابو بكر بن
أبو بكر بن حفص قال سمعت أبا سلمة يقول ذكرت على الله عائشة عائشة رورو رضا عبد الله بن يزيد عائشة ظاهر هو تقول النبي عليه السلام فدعت بإناء النحو من صاع فاغتسلت على جنب مخي ولمبل لا لا تغسل خاني تأغلو في ذنك بلمبل روت بذلك ورمان بلمبل وفاتت على رأسها وبيننا وبينها حجاب المقبلة فذلك تبارو مجمع تبلون ذكر إبانه وتسريده قال أبو عبد الله وقال يزيد بن هارون لغا روضي وبحث الجزي عن شعبة قدر ساعة دوس الفتيشة وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا بهنا أبي حاتم قال حدثنا أبو جعفر أنه كان عند جابر بن عبد الله وهو أبوه وحده هو لا أبو جعفر أو فلا دمو أبو جعفر فلا في زين العابدين علي بن حسين شابه فسألوه عن يغسل فقال يكفي فسلام فقال لما يكفي فقال جابر كان يكفي من أغا جاتا جانا أو فاو غير رستان فبيحتوك بيحترستانا بيحتر قريدان خصفا في رسول الله مبارك بيحتر غير رستانا فبيحتور ريو بلگی او بيحتر انسان ذات خصفا كي ناغم لکا في كيدو کرنا ثم أمنا بيانو تجابر امام رسول في صوبة فيو صوبة كي يو صوبة كي بتفصيل لازم اشتمال کی غټ صادری ځان اشتمال او التحاف او اشتمال مخالفت الطرفین ورته وي یو صادر کې ممکنه ده غټ صادری ځان نه ته وي صورت مې جوړ کړل کنه نه دي شته غټ صادر دا خو خیر غټ بډیر نه خو شاته به غوټه یې دا طرف پلیوګا دا بل پلیوګا او شاته مې غوټه کو خیر خلاص خدا چې لږ نورم غټي کنه دا لږ راکوټه یو بغټ صادرو نو ټول وجود پکې پړ دا مخالفت الطرفین هم دي ته وای یو طرف په بل کې پکې اندام نه ښکاري توشیح هم ورته وای اجتماع هم ورته وای التحاف هم ورته وای هغه غریبانو کمیټونو پرتګونه او دغه وکړو نو دا چل دی کاو دا یو صوبه کې بالکل جایز دی او نور د سیاب بابونه را روان دي البته په تفصیل درته وایم شام الله تعالی شام حدثنا ابو محمد قال حدثنا نووي عن عبد بن زيد عن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وكان يغتسل من واحد قال هذه مناسبه دا خبره خدا ما کې باب سره تعلق لري چې غسل معلوم دی څه دی وایو او غسل بساعه سره چې یو لوخي نه دوه کسلان دي نو لګي او به استعمالوي یو لوخي نه چې دوه کسلان به څه کوي نو اشاره دقیقه طریقې سره استعمال کړي قال قال ابن عيينة تعليق لها سفيان بن عيينة يقول وقيل عن ابن عباس عن ميمونة اخرتي ابن عباس عن ميمونة والصحيح ما وروي عن ابن عباس ان النبي وميمونة كانا يغتسلان وجه والمسيشة هذا مسنون به فغسل كشبه وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا الغيراني عن الاسحاق قال حدثني سليمان بن صالح قال حدثني جبير بن مطعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما انه في ضلاله ثلاثه واتاه به كلمه ولا ديك اوفيز دل فكنشتا غوري مونږ یو خبره کوو کجمه او اندامونو تبه د مغلو د دلت نه رسیدلی نو بیا دلت مونږ هم فرض وایو او په نفسي دلت نه تر دې لپاره چې کی سال شي یا وخت دې ګڼ دي او ته چې دا ورواچم دا خو بغیر د دلت نه مګيږي نو بیا موږ مخکې تیر شي دي شابه ته ولې کله نه پاتہ راځه ها ثلاث مرات جی عن يعلى بن سلام قال حدثني ابو جعفر قال الرجال من اتاني بترسوي راغي مخکې شو کنه مراد بن سوق حسن بن محمد بن حنفية قال كيف الغسل فقلت كان النبي يأخذ ثلاثة أكف دري أكفا ويفيد أكفنا مراد كفنا لخا أكفنا مراد ما في الكفين دري ذات كريدي ثم يفيد ذلك فكنشتا شبا ثم يفيد على سائر جسده فقال لحسن من رجل كثير أشعر فقلت كان النبي صلى الله عليه وسلم أو كان يقول بيستولك قال المسلم مرة واحدة أو دي مخي تسليس راني
سر کې امام بخاري اشاره کوي چې هغه مسنون دی یو قرض فرض دی شباب فخیلات فقط او قص باندې اندامونه مګل شباب مسحجته یا غرایحه کریها لري والله طاهر دي امت ته چلته الله تقولي بنونه کنه صابون استعمال هم ثابت شباب ولكن مسألة استنجاب صديق کی وضو او للصلاه نه کی مسألة استنجاب او دیکھیں تسدیس او نوے نماجومی کی کہ مرتن واحدہ میرے مناسبت لباس یا تسوک مزمزه استنشاق وکړي په وضو مستونه کې نو بیا مزمزه ته غسل ضروري نشته اختلاف الوضوء قبل الغسل والاحاديث الذي استدل بها ان توضا بعد الغسل قال لا ومن توضا فليس منا تسوي خفي خفيا علي الامر وده وضو نشته کنه دا غسل اختلاف په وضو قبل الغسل کې دی واحاديث الله ما تا ګور لګوندې وضو قبل الغسل ځان پېښه کنه وضو قبل الغسل اته تپوس کوي حدیث پورې ترمذی را تروا واسم نو پېښه ما هو د اشاره درکړه کنه ما یې د تاسو ویا دي دا دي په دې کې دا راوړم بیا خپل کتاب کې دی داری ها په ترمذی کې باب الوضوء بعد الغسل کې نن په کله باندې خطه پوسې کړې باب الوضوء بعد الغسل هغه کې عائشه وایي چې کان ان النبي صلی الله علیه وسلم کان لا يتوضا بعد الغسل دا ولی به د غسل نکاو د غسل نه پس او داس نکاو ځکه مخکې به ير شوی نو چې مخکې ير شو چې مخکې او کې بیا خو ضرورت ختم شو چې مخکې ير شوی دی روستو نه لیکړي نو معلومي کی دا وصف واجب او مخکې یې روستو به خامخا کوي او دا قران چې هغه ته تاسو کوم کړی دی هغه صحابه چې تاسو کړی دی چې انا توضا بعد الغسل کومه دا مخکې غسل ير شو روستي وګو لا ليس منا چې روستو کو نو معلومي چې مخکې واجب نه دی که مخکې واجب نو دا غي په ځای چې ير شوی روستو به خامخا کوي